مسلمان با اللہ توکل سر توکل سمانا پا خدای با اعتماد کئی چه خدایا زستایا او تزمائی ستا خوخدا کمی مریض کے او کمی روغیں دا خوخستا دا او پا ہر شکی دا اللہ پا فیصلو بانی رضا کوئی یہ تا توکل وائی اس یو ساڑے مسلمان تا خدا حکم دے چی تبا توکل کے دا توکل باوجود دے ڈاکٹر تا روان دے و علاج کئی نو دا علاج خود دا توکل تا نقصان نرسائی نو نا علاج دا توکل تا نقصان نرسائی توکلم پا اللہ کوا او علاجم کوا او دوام کوا ولی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی دی دا مسلم شریف روایت تے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی دے رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دا ہاری مریضی دا پارا دوا کچھ کم دوا دا مریضی موافق شی نو دا خدای عادت دارے چه دا دغی مریضی دا استعمال دا دی دوا دا استعمال نبا دی مریض تا اللہ صحت ورکے دا ہاری مریضی دا پارا دوا دا خود دا چه سڑے دا دوا دا استعمال نا پس نخکیگی دا غلطی دا ڈاکٹر سے بھی ڈاکٹر کے دری شوینا ضروری دی بیا بدے ڈاکٹر جوڑی گی یو دا دے چی تشخیص تا مریضیو کی دے سڑے مریض دے نو سنگ مریض دے دویم تشخیص تا دواو کی دا دی مریضی دا پارا کم دوا پکار دا بیا دا ہر مریضی شکل خویوی خو اسباب مختلفی نو دا کم سبب نا مریضی پیدا دا او بیا انتخاب دا دواو کی دا دغی مریضی دا پارا چکل دی دریو شئینو کی دے غلط نشی او دی مریض تا دوا ورو رسیگی نو دے اللہ پاک بیا رو گئی زمانگا استاسو دا زمانی ڈاکٹرانو کے دی دریو کی یو کمی که فکر بکڑی چه منگا استاسو ورشو نو دمرا دوا را کی چه پالوان نئی نو نیش راوڑا سامڑی را در کی داغی وجہ دا دا چه دے غریب دا تشخیص تا مریضی نشی کولا دیوئی دا دی سڑی پا دی وجود کے درد دے کی دیشی چی میدے خراب ہے نو دا میدی شربتم در کی وی گورکا دے کارو کا دا دی سڑی طبیعت را غن دے و خفا دے کی دیشی خیٹا کے گیس پیدائی نو دا گیس دوام در کی دیشی خیٹا کی چنجی نو دا غی شربتم در کی دیشی چی بدن کی تبی نو دا تبی شربتم در کی دیشی چی دا بیگا کلک شے خوڑلیں او غازم کی گی نا نو دا حزم شربتم پکی ورکی کی دیشی چی دا تور زیڑی او دا جگر گرمی دیر شوی اغی شربتم پکی ورکی نو سڑے مریض یو دے خو بوتل اشپاڑس راوڑے دا دسا مقصدی ویزا دڑون گزار دے یو خو بکارو کی کنا اگا کل کل دسی اوشی چی اگا اشپاڑسو بوتلو کے یو بوتلم دا مریضائی نہیں نو دے غریب اشپاڑس بوتل یو خوری بے ڈوڑای زلطا نکی گی ولی دکا خیٹا خوی پا دوانا کشوا نو ڈوڑای کم زی کی زی کی دے وی خد دوا و خود ڈوڑای نیویستم نو دا صحیح کار ندے خلاصہ دا چی دا مریضی دا پارا علاج کول دا توکل خلاف ندے خزان تا بیو خمعالج گوری خمعالج دا گوری دیو جنزد دا ڈاکٹرانو نڈیر خفیم اور بیا خصوصاً پا افغانستان کی دا مسلمان پا وین تجارت کئی خپانه شینن خود منبر خود رشتیاو زید دا خلق پا وین تجارت کئی
एक्सरे ته ضرورت نه ورته لیکي، ټیسټ ته ضرورت نه ورته لیکي، دې دپاره چې کې خپله فیصدي والي او ډېره دوا ورته ولیکي ماشاءالله ستا د کړوسوم بسته. زه یو ډاکټر ته تللی وم او ګولۍ راکړې، ما ورته و ډاکټر صاحب دا ګولۍ خو د خېټې د خرابېدلو دي، زما خېټه نه ده خرابه، ما ته وې د دې ساتل کور کې ښایي ګوره چېرته بچي به د خېټه خرابه شي هغه به استعمال کړي. خو ما نه یې ویسه او ما دا بله شربت چې دی دا بل شربت خو د دې چې چا په خېټه درد یې هایوسین دی راته وې دام کور کې په کارېږي ښایي د المارۍ کې کښېنه. نو داسې دوا درکوي چې هغه به المارۍ کې ږدي او بیا به په کارېږي. نو دا سړی ځکه نه ښه کېږي. د خدای قانون دا دی، د رسول الله مبارک فرمان دا دی چې د هرې مریضۍ دپاره الله دوا پیدا کړی. اوس طبیب به درې کاره کوي، یو به د مریضي معلوموي چې کوم ځای کې د فرق دی، دویم به دوا پیژني هسې نه چې غلط شی در نه کي، غلط شی در نه کي، دریم به دا دوا را پورته کوي او د دې مریضۍ دپاره به انتخاب کوي چې د انتخاب کې غلط نشي ګوره. نو د خدای قانون دا دی چې کله داسې دوا طبیب درکړه چې د دې مریضۍ موافق وه، د خدای عادت په دې جاری دی چې د دې دوا د استعمال نه وروستو الله دا مریض ښه کوي. نو که تا دوا استعمال کړه او ښه نه شوې نو پوه شې چې ډاکټر نه پوهېږي. ځکه د رسول الله مبارک خبرې خو رښتیا دي، هغې کې خو دروغ نه وي. نو علاج پکار دی، مقصد دا دی چې علاج پکار دی. علما وایي ته چې ډاکټر ته ځې او ځان ته علاج کې نو دې دوا ته به مؤثر حقیقي نه وایي. جوړونکی دوا نه ده، جوړونکی ډاکټر نه دی، جوړونکی الله دی. خدا د شریعت حکم دی چې ته به دوا استعمالې، دا سنت طریقه